الورد تضوع. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، تاسي دمنار إسلامي راديو تخا د قرآني جبي دزدكري خبرونا بجوندي بنا ماني أوري د قرآني جبي زدكرا يا د عربي جبي زدكرا د العربية بين يديك سلسلة تخاولانديكي منغو تاسو العربية بين يديك دهم كتاب شبقما برخا دري ديرشم درس تا رسيدليو صفحي نمبر يوصلو يو ديرشم نمبر صفحة لا. فهم المسموع تر عنوان لاندي درس اخلو بدي درس كي دزدكوون كو دسماع يا دا اوردلو بمهارت باني كار كوي او زدكوون كي تورخاي چه دا عربي جبي دا اوردلو مهارت باني هم بايد كاروش منغو تاسو مخويلو چه هارا جبا دزدكري بجريان كي پینځه مختلفو مهارتونو ته ضرورت لري چې په دې هر مهارت باندې ځان ته ځان ته کار وشي. او همغه طرز العمل هم دې کتاب اختیار کړی دی او دې کتاب په لاره اچولی. نو همغه دی چې موږ تاسو مخکې په مختلفو مهارتونو باندې کار وکړو، لکه د عربي ژبې د قواعدو اخیستل. او انشاءالله ډېر زر به د منار اسلامي راډیو څخه تاسو ته د عربي ژبې ګرامر یا د عربي ژبې قاعدی هم سروشی نحو صرف با هم منگو تاسو شروع که وایو. مخکی مو دا عربی جبی زنی قواعد واخست، اوس غالی که دا سماع پا مهارت با نکارو کلی یا دا عربی جبی دا اوریدلو پا مهارت با نکارو کلی ترچو دا زدکون کو دا اوریدلو قوت دا عربی جبی سر عشنش. درس دری درشم درس دا کسیت سر هم تلالده کچیر تا وقتو انشاءالله ده منار اسلامی رادیو تخبای هم منگو تاسو بشاریکا واو رازو درس اخلو. فهم المسموع، فهم المسموع معنا ده اوریدلو قوت که عمدی عنوان سرا پچنکیو گورو ده تیپ ده کسیتی نخای هم را کری معنا ده چی ده کسیتی سرا تلاله ده درس و روستا با انشاءالله بشاریکا واو رازو پلومنی سر که غختن گورو چی ده غا تمرین یا ده غا درس دزدکون کو چخا چه غختن لری. استمع إلى النص ثم اختر الجواب الصحيح بوضع دائرة حول الحرف المناسب. استمع إلى النص وبكيستكي دغي كما لكنا تدركو الكيجي دي تغوكش ورستا بإن شاء الله كيستا وورو دي كيستك تاتا يواليكنا دركو الكيجي بعربي جبابان دي تغوكش بيا منغو تاستو ثم اختر الجواب الصحيح بيا لاندي دي يوي جملي بتالاو ارا جملة خانة خالي لري دي دغي خانة خالي د پورا کولو په خاطر باندې درې مختلف جوابونه درکوي. کوم جواب چې د خانه خالی د پورا کولو لپاره مناسب وي هغه باید ته اختیار کړي. څنګه اختیار کړي؟ بوضع دائره حول الحرف المناسب چې ته باید کوم حرف ته مخامخ چې کلمه لیکل شوي مناسبه کلمه د خانه خالی د کولو په خاطر باندې د همغه حرف نه کړی تا وکړه. پنځه مختلفې جملې راکوي. راځو هر جمله اخلو خانه خالی د پاره مناسب لغت اختیارو به بروست ان شاء الله کی ست هم شریک وو. لمرنی جمله موږ تاسو ته وی عامل الصديق في الحكومه خانه خالی. عامل الصديق في الحكومه خانه خالی. الف موږ تاسو ته وی اتکالا، با نهکالا، او جیم لاسکالا. د دې صحیح جواب بس د کون کی د کیسټو د اوریل نورستا اختیاری کله چې کې ست واوري چې په هغه کې څو وي چې صدیق څومره وخت په حکومت کې کار کړی دی کې سره کې چې څو وي هغه به تدلته اختیار کړي. او کله چې صحیح جواب اختیار کړو نو به زده کوونکي په دې وپوهېږي چې زما داسې مهارت قوي شوی په بل داسې مهارت باندې کار شروع کوي چې هغه یې کمزوري. دویمې جملې ته راځو. بعد ان ترک العمل في الحکومه عمل، معنا یې مفهومي، وایي کله چې په حکومت کې کار پرېښودو سکاری شروع که؟ الف تاجران تجارو، با موظفن فی شرکه پا یو شرکت کی کارمندو، جیم طبیبن مانا داکترو. هر یو چی تاتا پا کسیتا که وی هم آقا باید تو انتخاب. درم جمله اشتوهی را بین الناسی بیا خانه خالی. الف وی معنی مفهومی وی دخل کو ترمنز پا چی بانی مشهور شو؟ لأنه كان يبيع الملابس وزكا أغبى جامي خرسولي، با لأنه عاملهم معاملة طيبة زكا ويدبد خلق سر خشلان كولو
خلق سربای خو چلن کو په خه چلن مندی مشهور جیم لان محله کبیر وزکه دکانی غټ محل دکان ته هم وای وزکه دکانی غټ بقاله ورته هم وای دکان هم عربان استعمالوی صدرومی جمله ترازو بعد ان ترک المحل الصغیر خانه خالی وی کله چې وړوکه دکان پرې خودو بیا خانه خالی الف انشا شرکتا للملابس جامو د پاره شرکت جوړ کی انشا معنی جوړ کی شرکتا للملابس د جامو یا د لباس د پاره یو شرکت جوړ کی با فتح مصنعا للملابس د جامو کارخانه جوړ کړه مصنع معنی کارخانه او شرکت او د کارخانه خو ان شاء الله فرق با پیجنې شرکت عام واردون کی جوړون کی نه د یو جو د بل څخه راوړي او مصنع کارخانی ته ویل کیږي معنی جوړون کی پلې جوړي جیم فتح محلا کبیرا للملابس د جامو یا لباس ته پاره غټ دکان خلاص پنځمه جمله تر ازو اصبح الصديق غنيا بعد وصديق مالدارش کله مالدارشو الف اربع بعد اربع سنوات تلور کله رستا ب بعد ثلاث سنوات دریکا لورستا او جیم بعد سنه واحده یوکل ورستا دا پنځمه اخرانه جمله چې موږ تاسو ته د فهم المسموع تر عنوان لاندې خانه خالی راکړي زده کوونکی باید د کیسټ څخه د درس د اوریدل نو ورستا مناسب جواب یا د خانه خالی د ډکولو په خاطر باندې مناسبه کلمه باید اختیار راځو په شریکه سره در دیرشم درس اورو ترڅو د تمرین د غوښتنې سره سم د خانه خالی د پاره مناسبه کلمه انتخاب کړو. الوحده السادسه الدرس الثالث والثلاثون استمع الى الحوار. الحوار الاغتراب للعمل. ساقترب للعمل خارج وطني. لكنك تعمل هنا وراتبك جيد. المال كثير هناك والحياة سهلة. أختلف معك، بلادنا تحتاج إلينا. السفر للعمل حلال وليس حراما. قال الله تعالى: هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. صدق الله العظيم. ولكن هل فكرت في أولادك؟ سأصحبهم معي أو أزورهم في العام مرتين. كيف تحافظ على دينهم وثقافتهم ولغتهم إذا اغتربوا معك؟ لن أذهب إلى بلاد غريبة عن ثقافتي. أرجو أن تصحب أولادك. سأحاول ذلك وشكرا على نصيحتك. هل وافق والدك على اغترابك؟ بالطبع وافق، وإلا ما فكرت في الاغتراب. هل ستقيم طويلا هناك؟ 5 سنوات فقط ثم أعود إن شاء الله. أرجو أن تعود إلينا سالما غانما. بارك الله فيك. الوحدة السادسة الدرس 33 فهم المسموع. استمع إلى النص ثم اختر الجواب الصحيح بوضع دائرة حول الحرف المناسب. كان لي صديق يعمل موظفا في الحكومة. ظل صديقي يعمل 10 سنوات. كان راتبه قليلا لا يكفي أسرته التي أصبحت كبيرة. لم يكن لصديقي بيت، ولم تكن له سيارة، ولم يكن يساعد أهله. فكر صديقي كثيرا أنه إذا ظل يعمل في الحكومة 10 سنوات أخرى فلن يشتري بيتا ولا سيارة ولن يساعد أهله. فكر صديقي أن يترك العمل في الحكومة وأن يعمل تاجرا، وفعلا فتح محلا صغيرا لبيع الملابس، وبدأ يعامل الناس معاملة طيبة، يبيع لهم الملابس رخيصة فاشتهر كثيرا بين الناس. وبعد سنة ترك صديقي المحل الصغير وفتح محلا كبيرا في وسط المدينة. وبعد 3 سنوات أنشأ شركة كبيرة لصناعة الملابس.
أصبح صديقي من أغنياء المدينة، وقد أحبه الناس كثيرا، فهو رجل كريم يساعد الناس ويبني المساجد والمدارس والمستشفيات. أولا، عمل الصديق في الحكومة ألف 8 سنوات، ب 9 سنوات، جيم 10 سنوات. ثانيا، بعد أن ترك العمل في الحكومة عمل ألف تاجرا، ب موظفا في شركة، جيم طبيبا. ثالثا، اشتهر بين الناس ألف لأنه كان يبيع الملابس، ب لأنه عاملهم معاملة طيبة، جيم لأن محله كبير. رابعا، بعد أن ترك المحل الصغير ألف أنشأ شركة للملابس، ب فتح مصنعا للملابس، جيم فتح محلا كبيرا للملابس. خامسا، أصبح الصديق غنيا بعد ألف 4 سنوات، ب 3 سنوات، جيم 1 سنة. داو د کیسه چې درس موږ تاسو په شریکه سره واورېدو، الله تعالی دې وکړي چې په پوره غور او سوچ سره مو اورېدلې وي او فایده مو ترې اخیستې وي. خو باید زده کوونکي په دې باندې پوه شي چې یو کارت یا دوه کارت د داسې درسونو اورېدل د اورېدلو مهارت عربي ژبې سره نشي آشنا کولی، بلکې بار بار تکرار کول داسې درسونه او د نور و د عربي ژبې د علما او تقریرونه د عربي ژبې د علما او درسونه اوریدل د عربي ژبې سره د سماع مهارت قوي کیږي، او د هم په هر ژبه کې قوي او پیاوړی مهارت ده. چې موږ تاسو د دې طریقه کولای شو خپل هدف ته ورسیږو چې هغه د عربي ژبې د زده کړه. راځو بل عنوان راکوي، تکلم. تکلم معنی خبرې وکړه. خو په تکلم خبری وکړه بیا سم دستی موږ تاسو ته دوه مختلف تمرینونه د دې عنوان لاندې راکوي. د دواړو تمرینونو یو هدف ده، غواړي چې د عربي ژبې مینوال په عربي ژبه باندې خبرو کولو قدرت او توان او طاقت پیدا کړي. ټول کوشش همدا کوي. په ټولو جملو کې به انشاءالله وروسته وګورئ چې څنګه او کوم مهارتونه په کار اچوي تر څو د عربي ژبې مینوال په عربي ژبه باندې خبرو کولو ته مجبور شي، او د عربي ژبې د تکلم مهارت او یا په عربي ژبه باندې خبرو کولو مهارت قوي او پیاوړی شي. راځو لومړنی تمرین اخلو. التدريب الاول، لومړنی تمرین، ناقش الموضوعات التاليه مع فريق من زملائك. ناقش الموضوعات التاليه مع فريق من زملائك، معناه مفهومي ویلاندی موضوعات په تړاو د خپل ملګرو سره بحث او مباحثه وکړه. لاندې مختلف موضوعګان درکوي، د دې په تړاو د خپل ملګرو سره بحث او مباحثه وکړه په څکه په عربي جوابان. بیا موږ تاسو ته په قوسونو کې لیکي نشاط الفريق. نشاط الفريق مطلب مجموعي یا ګروپي کړنې چې یو کس نشي کولای، بلکې مختلف ملګري راټولېږي او په یو وخت کې پام دی باندې کار کوي. دو مرګلی یا درې مرګلی یا څلور ملګری په دغه یو موضوع باندې د خپل معلوماتو مطابق په عربي ژبه باندې غږیږي تر څو خپل هدف ته ورسیږي، چې هغه د عربي ژبې د تکلم مهارت قوي کول او پیاوړی کول. راځو لومړنۍ جمله اخلو. لماذا يغترب الانسان عن بلده؟ پوښتنه کوي من حيث یو استاذ د مجموعي یا د ګروپ نه پوښتنه کوي. لماذا يغترب الانسان عن بلده؟ ولی وی خلق د خپل ملک نه غربي ملکون طرف ته زی، یا غربي ملکونه اختیاری د خپل استوګنځای په خاطر باندې خپل ملک پریدی او غربي ملکون ته زی. درې څلور کسان د گروپ په شکل باندې برابر دي. دغه درې کسان په دې مکلف دي چې دې موضوع په تړاو باندې په عربي ژبه خبرې وکړي تر څو د عربي ژبې د تکلم مهارت قوي او پیاوړی شي. او دا زده کوونکي کولای شي چې په کور کې یا په موټر کې یا په نورو ځایونو کې مختلفو ځایونو کې چې د منار اسلامي رادیو د قرآني ژبې خپرونه یا د عربي ژبې د زده کړې خپرونه اوري، نو کولی شي چې درې کسه یا څلور کسه په خپلو کې سره د همدې موضوع په تړاو
خبري وکړي په عربي ژبه باندې ترڅو دا توان پکې پیدا شي چې په عربي ژبه په اسانۍ سره خبري وکړي. دویمه موضوع راکوي چې هم باید زده کوونکي د دې په تړاو په عربي ژبه خبري وکړي. ما البلد الذي تحب ان تغترب اليه؟ لماذا؟ ما البلد الذي تحب ان تغترب اليه؟ او بلوي بیا لماذا؟ کوم غربي ملکونو کې کوم ملک غواړي چې ته هغې ته لاړ شي؟ ان تغترب اليه چې هغې غربي ملکونه د ځان د استوګنځای په خاطر باندې اختیار کړي. او بیا وایي لماذا، ولې، علت به یې بیانې. کوم ملکونه غواړي او ولې غواړي؟ دریمې جملې ته راځو. ما البلد الذي لا تحب ان تغترب اليه؟ لماذا؟ مخکې خو که مغربي ملکونو ته غواړي چې استوګنۍ په خاطر باندې لاړ شي، اوس موږ تاسو ته هغې بالعکس جمله استعمالوي، کوم مغربي ملکونو ته نه غواړي چې لاړ شي او ولې نه غواړي. لماذا، ولې نه غواړي، ټول استفهامي جملې دي، سوالیه جملې دي چې موږ تاسو څه کوي باید دغې سوال ته په عربي ژبه باندې جواب ورکړو تر څو خپل هدف ته ورسیږو چې هغه په عربي ژبه باندې د خبرو کولو توان او طاقت په ځان کې پیدا کول. څلورمې جملې ته راځو. هل يغترب الناس الى بلدك كثيرا؟ لماذا؟ هل يغترب الناس الى بلدك كثيرا؟ لماذا؟ معناه مفهومي، اي استاسو ملكتا توك رازي، استاسو ملكتا توك رازي، يعني خبل ملك بريدي او استاسو ملكتا توك رازي دا استوغني بخاطر باندي كرازي. لماذا، ولي رازي، ولي دا بارهم باي جواب اوه. بينزما واخراني جملي ترازو. هل يغترب الناس من بلدك كثيرا؟ لماذا؟ ولي ويستاسو دو ملك نخلق زي؟ اي استاسو دو ملك نخلق زي مطلب استاسو ملك توك بريدي غربي ملكون طرف توك زي؟ او بيوي لماذا ولي زي؟ جواب بورتهم اوه. دخو بنزو مختلفي استفهامي جملي منغ تاسترا كريوي او پلوملي سر كيران غختنا كريوا چه بايد ازدكوون كي دو گروپ پشکل باندي د دغه هرې موضوع په تړاو په عربي ژبه باندې خبرې وکړي، ځکه زموږ ستاسو هدف په دې تمرین کې څه دی؟ د عربي ژبې د تکلم مهارت باندې کار کول او هغه پیاوړي کول دي. کله خپل کتاب ته ځیر شو، د صفحې چپ طرف کې موږ تاسو ته راکوي اجابه حره، آزاد جوابونه. اجابه حره، آزاد جوابونه، یعنی معنی ده چې زده کوونکي باید د خپل ذهن نه همدغې استفهامي جملو ته جوابونه ووایي. تکونکه باید ورته خپل ذهن نه جوابونه ووي چې څنګه ذهن باندې خرازي. دا لومړنی تمرین چې د تکلم تر عنوان لاندې موږ تاسو ته راکول شو او پنځه واړه جملې د زده کوونکو نه غوښتنه شوې ده چې باید په عربي ژبه باندې خبرې وکړي. مخکې مو بار بار یادونه کړې وه، که چیرته په کم کور کې یا کم زموږ مینوال د عربي ژبې د خپرونې مینوال د منار اسلامي رادیو اورېدونکي یا د دې رادیو مینوال غواړي چې د عربي ژبې د تکلم مهارت قوي او پیاوړی شي، مختلفې طریقې کولی شي چې په کار یې واچي. مرګلی نه لري او غواړي چې په عربي ژبه باندې خبرې وکړي. نو مخکې موږ تاسو یادونه کړې وه چې ممکن مخکتو شیشې ته وګورو، هغې ته داسې فکر وکړو چې زه خپل مرګلي سره ولاړ یم په عربي ژبه باندې خبرې کوي، نو ته چې بېرته خپلو خبرو ته متوجه شي خپله غلطي خپله اصلاح کوی شي. دا یوه طریقه. بله طریقه هم موږ تاسو کولی شو چې خپل موبایل کې یا خپل میموري کارډ یا نور په دغه سیستمونو کې خپل آواز ثبت کړي چې زه څه وایم بیا وروسته ته واوري، نو هم ته خپله غلطي اصلاح کولی شي. دا او دغسې نورې مختلفې طریقې د زده کوونکو د هرې ژبې تکلم مهارت د پیاوړي کولو په خاطر باندې موږ تاسو په کار اچولی شو. دا خو لومړنی تمرین و چې موږ تاسو نه یې دا غوښتنې لرلې او د عربي ژبې په عربي ژبه باندې خبرو کولو توان او طاقت یې راته پیاوړی کولو. راځو دویم تمرین اخلو، ګورو چې دویم تمرین څه غوښتنه لري. هدف خو یې د لومړي تمرین په څیر دی، مقصد او هدف یو دی، غواړي چې د عربي ژبې د تکلم مهارت مو قوي او پیاوړی کړي. خو راځو چې دا تمرین څه غوښتنه لري. تمرین غوښتنه اخلو، التدريب الثاني، دویم تمرین. ناقش الموضوعات التاليه مع فريق من زملائك. اما غدا تیر پشان تا غوختان لری و دخبل و گروپ سر دخبل و مرگلو یا دخبل گروپ یا خبل مجموعی سر دلانی موضوعات و پتالاو باندی پا عربی جبا خبری وکر. بیا پا قوسینو کلی که نشاط الفریق، نشاط الفریق مطلب
څو کسیزی کړل یا مجموعی کړل چې د صنف کې 15 کسان مرګل کېږي او په یو موضوع باندې په یو وخت کې کار کوي. څلور مختلف موضوعګانې راکوي. لومړنی موضوع راکوي کیف یعیش المسلمون خارج الدول الاسلامیه، مسلمانان د اسلامي ملکونو نه بهر څنګه زندگی کوي. د مسلمانانو د زندگی په تړاو باندې باید زمونږ د خبرونې مینوال خبر یو کړي. دغه سیمو موضوعات باندې زده کوونکې څنګه کول شي چې د تکلم مهارت قوي او پیاوړی شي؟ ممکن موږ تاسو یو موضوع، دغه موضوع مثلا د دې موضوع په تړاو باندې په لومړي سر کې په پښتو ژبه لیکنه کوو. موږ تاسو خپل ژبه د پښتو ژبه باندې لیکنه کوو چې مسلمانان د اسلامي ملکونو نه بغیر په نورو خارجي ملکونو کې څنګه زندگی کوي. دا ټول ستاسو ته چې راځي هغه لیکي، بیا هم دا لیکنه راخلي، ډیر کلمات به ستا په ذهن کې وي چې د هغې ترجمه ته وکړي په اسانۍ سره. هغه ترجمه کې هرې کلمې یا هر لغت ته لاندې د عربي ژبې ترجمه لیکي. اخره کې موږ تاسو داسې کلمات په لاس راځي چې هغه فکر ته ضرورت لري، چې فکر وکړو ذهن ته مرازي. بیا د دین وروسته دریم پړاو کې داسې کلمات ته ورځو چې هغه په فکر هم نه کیږي، بلکې معجم یا قاموس ته ضرورت لري چې عربي ژبې قاموس پسې وګورو. نو بل اخر موږ تاسو کو وګورو ټوله مکمله لیکنه به په یو وخت داسې راځي دریم مرحله کې چې دا ترجمه کړي وي. همدا لیکنه ته کولی شي چې بیا یې په خپله ژبه باندې ووایې، ام ستا د لیکلو مهارت په عربي ژبه باندې قوي شو، ام دې د تکلم مهارت قوي شو، په یو وخت کې په دوو مهارتونو باندې په اسانه طریقه کار وشو. نو دغسې موضوعات په تړاو باندې زده کوونکي کولی شي چې د مختلفو نوو طریقو نه کار واخلي، مختلفو نوو طریقو نه، لکه مخکې چې ما تاسو ته یادونه وکړه، تر څو مو د عربي ژبې د تکلم مهارت قوي او پیاوړی شي. دویم موضوع موږ تاسو ته راکوي، المشكلات التي يقابلها من يغترب الى بلد اخر. وهغه ستونزي چې یو کس په غرب کې غالي، مطلب د یو زینه بل زی ته تک کې غالي، د هغه ستونزو په تړاو باندې د خپل مرګلی سره خبرې وکړه. مثلا یو کس د زینه غرب ته یا لویدی زینه اړې ته زی، کوم مشکلات سره مخ کیږي یا کوم مشکلات کوم ستونزي غالي، د همدې په تړاو باندې د خپل مرګلی سره خبر یو. البته په عربي ژبه، ترڅو مو د عربي ژبه د تکلم مهارت قوي او پیاوړی شي. درېمه جمله ته راځو، کیف نحافظ على اولادنا في بلاد الاغتراب، معنا مفهومي و څنګه موږ د خپل بچیانو حفاظت کوو یا د خپل بچیانو ساتنه وکړو په غربي ملکونو کې، لویدیځو ملکونو کې به څنګه ساتنه کوو. څلورمه جمله ته راځو، فائدة السفر الى الخارج، په دې موضوع باندې خپل مرګلو سره د ګروپ په شکل باندې خبرې وکړه. یو مرګله 2 منټه خبرې پکې، بل مرګله 1 منټ، بل مرګله 2 منټه، بل مرګله 5 منټه، تر اخره ګروپ شکل باندې یا مجموعي شکل باندې مرګلي د یوې موضوع په تړاو باندې په عربي ژبه خبرې کوي، تر څو د عربي ژبې د تکلم مهارت قوي او پیاوړی شي. د جملې معنی او مفهوم ده، فائدة السفر الى الخارج، بهر ملکونو ته د تللو فایده، بهر ملکونو ته د تللو فایده او یا د هغې لاسته راوړل. د همدې په تړاو باندې ممکن د ځینو کسانو پکې پوښتنه وکړي او تا ته معلومات درکړي. خو بیا موږ تاسو لیکي د صفحې په چپ طرف کې اجابه حره، آزاد جوابونه، یعنی زده کوونکي په دې مکلف نه دی چې د کتاب نه پکې استفاده وکړي یا د کتاب مطابق جواب ورکړي. د هر زینه چې د دغه موضوعاتو په تړاو باندې معلومات راجمع کول شي مشکل نشته، خو فقط راجمع کول مهم دی. دا د تکلم تر عنوان لاندې دویم تمرین چې موږ تاسو واخستو، په همدغه دویم تمرین سرته رسیدو سره سم موږ تاسو درې دیرشم درس د شپږمې برخې هم پای ته رسو. راځو څلور دیرشم درس شروع کوو. لکه څنګه مو چې مخکې یادونه کړې وه، د دویم کتاب طرز العمل او طریقه د لومړنی کتاب نه فرق کوي. دویم کتاب د هر درس په شروع کې زده کوونکو ته یا نوی لیکنه ورکوي په عربي ژبه باندې او یا دوه کسیزه محاوره ورکوي. بیا د همدغې محاورې یا د دغې نوی لیکنې په تړاو باندې زده کوونکو ته تمرینونه
ورکوي په ځینو تمرینونو کې زده کوونکي ارزیابي کوي چې د تیر درس نه څومره فایده اخستي او په ځینو تمرینونو کې زده کوونکي ته معلومات ورکوي اضافي معلومات ورته ورکوي. زموږ استاد د درس طریقه خو د شروع نه معلومه ده چې په لومړي سر کې که لنډه لیکنه راکوي زیلواله هم تاسو راسره غوږ کیږي، نو همغه د موږ تاسو خپل طریقې ته جریان ورکو. راځو زه درس لولم تر څو مو د عربي ژبې د لوستلو سره آشنا کړم. د عربي ژبې د لوستلو سره آشنا شي عنوان ورکوي د لنډې لیکنې ته عمل خیر من مسأله، وي کار کول د سوال نه بهتر دی. په ځای دوی چې ته چاته لاس ونیسي سوال وکړې نه، وي کار کول بهتر دی. بیا موږ تاسو وي تهیئه، تهیئه معنی تیاری، ځان چمتو کول. څه د پاره اوس موږ تاسو فکر فی الاجابه عن الاسئله التاليه او تهیئه اصل وړاندې کول ته هم ویل کیږي. بدایاتو کې یو چت تحفه یا څه وړاندې کوي دي ته هم تهیئه ویل کیږي. موږ تاسو نه غوښتنه کوي فکر فی الاجابه عن الاسئله التاليه، ود لاندې سوالونو په رابطه فکر وکړه. په لومړي سر کې د درس طرز العمل طریقه دا وي چې څلور یا پنځه استفهامي پوښتنې موږ تاسو را کوي یا سوالي پوښتنې را کوي د همدې درس په تړاو. فایده څه ده؟ زده کوونکي راتلونکي درس ته چمتو کوي، آماده کوي، ذهنونه یې ورته آماده کوي چې زده کوونکي ترې فایده واخلي. لومړی موږ تاسو وایو لماذا يعمل الناس، خلق ولې کار کوي. لاندې درس کې موږ تاسو وایو درس کې بیا د دې جواب را کوي، فقط زده کوونکي ورته متوجه کوي چې د دې سوال جواب بچي خلق ولی کار کوي. دویم ماذا يحدث اذا لم يعمل الانسان، معنی مفهومی و څه پیخیږي که انسان کار و نکړي، که انسان کار و نکړي څه پیخیږي. دریمه پوښتنه ماذا تقول للانسان الذي لا يحب العمل، ماذا تقول للانسان الذي لا يحب العمل، معنی مفهومی و هغه انسان ته څه وایي چې هغه کار نه خوښي، کسب و کار نه خوښي، هغه ته څه وایي. تلورم هل تعرف نبيا كان ياكل من عمل يده، معناه مفهومي وايا داسي د دا الله تعالى استاذ يا نبي بيجني چې هغه بعد خپل لاس مړی خوړله یا د خپل لاس ګټه بای خوړله. دا وی چلور استفهام پختنه چې ذهنن زده کوون کې را روان درس آماده کوي. نو زموږ استاد د درس طرز عمل دا ده چ په لومړي سر کې فقط زه تاسو ته دا درس لولم، تاسو را سره غوښی ان شاء الله ورسته به بیا معنا او مفهوم هم واخل تر څو مو د عربي ژبې د لوستلو سره آشنا شئ. العمل نعمه من نعم الله ولا يعرف هذه النعمه الا من فقدها بسبب مرض او غيره، ومع ذلك فبعض الناس لا يحبون العمل ويعتمدون على غيرهم أو يتسولون في الطرق. قال الرسول صلى الله عليه وسلم أو يتسولون، يتسولون رستم إن شاء الله معناهم وكر زني سخت كلمي زو بار بار الولم دو زدكونكو بخاطر باندي يد عربي جبي دو أوردونكو بخاطر باندي ترتوي د قراءت مهارت قوی شي تر څو په دغه کلمې یا دغه لغت په لوستلو کې خطا نشي. قال الرسول صلى الله عليه وسلم ما اكل احد طعاما قط خير من ان ياكل من عمل يده، وان نبي الله داوود كان ياكل من عمل يده وقال لان ياخذ احدكم حبله ثم يغدو إلى الجبل فيحتطب فيبيع فيأكل ويتصدق خير له من أن يسأل الناس. ذهب رجل فقير إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ذهب رجل فقير إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وسأله شيئا، فقال له الرسول صلى الله عليه وسلم هل في بيتك شيء؟ قال الأعرابي نعم قصعة، بكتاب قوسين كليك إناء أو إناء.
نأكل فيها ونشرب منها ونتطهر، وحلس بقوسين كليك أي فراش نجلس عليها، ولا شيء غير هذا. فقال له الرسول صلى الله عليه وسلم ائتيني بهما، فأتاه بهما فأمسكهما بين يديه وقال لأصحابه من يشتري هذين؟ فقام رجل فقال أنا أشتريهما بدرهم، فقال من يزيد على درهم؟ فقام رجل آخر وقال أنا أشتريهما بدرهمين، فدفعهما إلى الرسول صلى الله عليه وسلم الذي سلمهما إلى الأعرابي قائلا اشتري بأحدهما طعاما واذهب به إلى أهلك، واشتري بالآخر قدوما واتني به. فأتاه بالقدوم فوضع فيه عودا بيده وقال للأعرابي اذهب واحتطب وبع ولا أراك 15 يوما، وبعد انتهاء هذه المدة رجع إلى الأعرابي وقد اشترى ثيابا وطعاما. فقال له الرسول صلى الله عليه وسلم أليس هذا خيرا لك من أن تسأل الناس اعطوك أو منعوك؟ دواء دو تلور دير شم درس دو شروع لكنا كمنغو تاسوي فقط لست الوقت ورست بإن شاء الله لدغي هاري جملي أو دهار لغت معنى ومفهوم هم وخلو پام ديز باندي وسخ بل اخبارونا پاي ترسو پالة تلا مسبارم إن شاء الله روان اخبارونا كبا د داغي لندي لكني معنى ومفهوم وخلو خو وقت ولا رأي خاد أو بريلي وسي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.